نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حدیثو کې د دې خبرې ارشاد فرمایلی دی. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دی چې قیامت په علاماتو کې یوه نښه هغه دا ده چې قیامت ته نږدې به داسې ویلی کیږي، امانت به د خلکو نه ختم وي، ته به ګرځې چې څوک داسې کس پیدا شي چې هلکه صحیح امانت واله کسي، خلکو نه به امانت ختم وي، ټول دوکه بازان او فراډیان دروغ خیانت واله خلک وي، یو نیم کس به چېرته په ګوتو به اشارې به ورته کیږي چې یاره پلانکي ځي کې په پلانکۍ علاقه کې د پلانکۍ قبیلې والی او کس دی او ډېر امین انسان دی. سبحان الله، یعنی په پلانکۍ ځي کې په دومره کسانو کې د یو کس نوم به اخیستل کیږي چې هغه امین انسان دی او هغه ډېر امانت والا دی. امانت به بالکل د خلکو نه ختم شي، قیامت ته نږدې به خلکو نه امانت ختم شي، ډېر لږ خلک به داسې چې هغه په ګوتو باندې هغو ته اشارې کیږي چې یاره پلانکۍ ځي کې داسې یو امین انسان شته دی. نبی علیه الصلوۃ والسلام بیا د امانت یو غټ دغه ښودلی دی چې غټ امین انسان هغه دی چې هغه هغې د خلکو وینه د هغې نه محفوظ وي. دغه شانې من امنه الناس، نبی علیه الصلوۃ والسلام على دمائهم واموالهم وعلى جكم حديث دي ترمذي کرا غل اصل امين انسان غدار هغه کم امين انساني چې هغه د خلکو د وینو تویولو کې شامل، د خلکو په مالونو لوټلو کې شامل، دوکي او فراډونه هغه کوي، ډیوټي هغه سنه صحیح نه ادا کوي، دا به څنګه امين انسان شي؟ د امانت خاص خاص زینم دي کنه، مختلف زینو کې د امانت خپل خپل امانت فضیلتونه نور هم شته دی. د خاص کر د مؤذن په حواله سره نبی علیه الصلوۃ والسلام نوم پروګرام هم حی علی الفلاح دی، او د مؤذن په حواله سره نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې المؤذن مؤتمن، مؤذن امانتدار ګڼلی شي، خلکو په هغې باندې اعتماد دی چې زه مؤذن اذان وکړو لکه د مونځ ټایم دی، خو چې هغې ته پخپله د ټایم پته نه وي، د مؤذن مؤتمن دی، هغې له پکار ده چې هغه د دې اهتمام وکړي، د ټیم لحاظ وساتي، خلکو ته چې هغه د دې اذان اعلان د مونځ دپاره کوي، د کامیابۍ دپاره کوي، دعوت ورکوي خلکو ته، نو باید چې هغه د دې کلک اهتمام وکړي چې د ټیم لحاظ وساتي، ځکه د خلکو په هغې باندې اعتماد دی. دای چې مؤذن اذان کړی دی بس ټیم شوی دی. دغه شانې صرف هغه نه، یو کس دې په تجارت کې خو چې په هغې کې د امانت نه کار واغستو، د امانت سره خپل تجارت وکړو، نو دا هغې لپاره د کامیابۍ سبب دی. ولې؟ ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې التاجر الامین، چې کم امانتدار تاجر دی، امین تاجر دی، د امانت والا تاجر دی، تجارت والا، نو دا به د انبیاو سره وي. د انبیاو سره خو چې څوک شو بس کامیاب دی کنه. قیامت په ورځ باندې چې څومره بهترینو خلکو سره دی الله ملګری کی، نو بس کامیاب. او که الله رب العالمین د مجرمانو سره ملګری کړی والعیاذ بالله، نو ناکامی، خواب و خسر، جهنمی بیا. نو امانت انسان جنت ته رسوي. ولو که تاجر ولې نه وي، ګوره یو تاجر دی، هغه خپل په تجارت کې امانت خیال ساتي، نو الله رب العالمین د انبیاو سره ملګری کوي. دې وجې نه ټولو انبیاء کرامو په باره کې الله رب العالمین اکثر سورة شعراء تاسو وګورئ، إني لكم رسول أمين، أنا لكم ناصح أمين، چې په هغې کې اصل مقصد هغه هم دا دی چې خلکو زه یو امین انسان یم، زه خیانت نه کوم، زه دروغو خبرې د ځان نه سازومه چې تاسو ته وکم، زه امین انسان یم چې الله طرف نه ماته کومه خبر راغلې هماغه خبره تاسو ته رسوم. امین انسان دې وجې نه یو عالم نه هم پکار ده چې هغه د ځان نه خبرې نه کوي، هغه باید چې خلکو ته د الله او د هغې د رسول خبره وکړي، امین دي شي، بل چا طرف ته دې خلک نه راغواړي، الله او هغې رسول طرف ته دې خلک راوغواړي. نو امین امانت والا دا صفت دا د انبیاء کرامو صفت دی، دا د محمد رسول الله صفت دی، دا د یو مؤمن سړي صفت دی. د دې په وجه باندې انسان جنت ته رسیږي، خپل د لوز او د عهد او د امانت خیال ساتلو په وجه باندې
انسان کې د ایمان بهترین صفات پیدا کیږي او چې څوک د دې خیال نه ساتي نو هغه انسان بیا د نفاق په طرف روانی بلکې کدا ټول پکې راجم شي دروغ او خیانت دغه شان خپل د وعدې لحاظ نه ساتل هغه خلاف کول خپل لوز ماتول نورم چې دا ټول پکې راجم شي کنه منافقا خالص دا خالص منافق سازيږي بیا او منافقان د پاره خود د جهنم یخ دا غو د پاره ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار لن تجد لهم نصیرا دی وجنا لکه شانې په دې صفاتو کې ځان کې خص صفاتو د پیدا کولو کوشش پکار دی او انسان باید چې هر ورځ خپل ځان وګوري لکه شانې سوچ او فکر وکړي ځان باره کې چې ما کې کم خص صفات دي ما کې کم غلط صفات دي چې هغه ځان نه وباسمه داسې نه چې الله رب العالمین مې چرته راونه نیسي الله رب العالمین راله سزا رانه کړي داسې نه چې زما آخرت به چرته خراب نه شي وړو وړو خبرو کې مونږ تاسو څومره دروغ وایو او څومره د امانت اې د زموږ وساسو په نظر کې د امانت بالکل څه لحاظ نه ساتلی کېږي د پنځو پنځو روپو لپاره مونږ تاسو خیانت کوو دروغ وایو د وعدې لحاظ نه کوو دا څومره غټ دوکه ده پکار ده چې دې څیزونه انسان دا دوه ورځې فاني زندګي ده پکار ده چې انسان د دې دپاره خپل آخرت برباد نه کړي امانت ښه کلک لحاظ ساته خپل د وعدې او خپل د لوز ښه کلک پابند اوسېږه الله رب العالمین به ستا په زندګۍ کې برکت واچي او تعالی به الله رب العالمین دنیا و آخرت کې ښایسته زندگی درکړي نجات والا زندگی بدل درکړي نو امانت کې به مختلف ځایونه راځي چې دا امانت مختلف ځایونه دي دا اعراضو کې امانت دی دغه شانې اموالو دا ټول هغه بیا راځي چې هغه اوس وخت نشته دی چې د هغې په باره کې خبرې وشي خو مختصر دا چې امانت دا د مؤمن سړي صفت دی د خپل د وعدې او خپل د لوز خیال ساتل دا د ایمان والا صفت دی چې په دنیا کې دا څوک خپل کی نو په آخرت کې والا بیا د نجات او د کامیابۍ سبب ګرځي او څوک چې د دې خیال نه ساتي نو په دنیا کې نفاق او په آخرت کې بیا جهنم الله رب العالمین موږ او تاسو کې د ایمان والا د ښکلي ښکلي صفتونه پیدا کی او د منافقانو دا بد بد صفات چې خیانت دی د امانت لحاظ نه ساتل او غیره الله رب العالمین دی دغه صفتونه مونږ او تاسو وساتي چې کوم د منافقانو صفات دی الله رب العالمین دی مونږ او تاسو ته په دې باندې عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.